غلره کې خیال کوي چې دا اسلام چې شپږ کال وشو چې لګېدلې دي را تخکاری چې اسلام دغه ته وایي چې دوزخ موزخ نه یې انډیا دبکا شپکا الکه اخلا تا کړی وا نه جی دا وچارانی تانټو کړه تا پټ کړی نه جی تو بس تغفا دا وچارانی تانټو دیغه وګوره پولیس غریب چاپا واچولا خزاو سړی ونی و په یو بالا خانه کې چې ویني و بویت لا عدالت کې پیش کړ څنګه چل شوی دی وجی خیر خیریت سزور زیاته وای نه جی پر ازا سلا نه ګوره سبا ویني جی خزینه تاسو خزې څنګه چل دی په داس ما وخته را راضی پات وای خزې دی له قانون کې څه سزا نشته هاي هاي اچ سبا روزي دا سه تاړې سره چې تیریږي بریت تا وای مونږ چې تاړې سره تیریږم آیات کرسی په ځان چو چې یا الله خیر پېښ کړي ادا سه بریت تا وای چې سده وک چې بودت بیا درته ګرځم جوارګرو پسې منډه اړې پړه کوچوي چرای ولی بوتلی نه چې بیا سبا خلاصي بیا ورته بریت تا وای چې خان څنګه چل دی خان کې خیال کوي چې دا څه په شرمې دلی ملک تاړېدارې ما خدای راستی کدا دنیا څو په بلاړی چې ورته غږ بیاونه دی وای چې د مليانو څه کار دی سملو تتل نو مولا پکې لاچا کړي نو دتا وای چې د ګډې زوی ته پکې لاچا کړي ته چا کړي دا دولت درنه لري کوم تاو خر کې څه فرق دی یعنی ته په پیسو غاویره ما سره دولت نشتا سیده کې می قران او حدیث پروت ته زپه کې لاچا کړي او ته د ټول د غولو ډکه ته پکې چا نه کړي بیا دیړون شوی قوم خپل حشر پاغه دفترو کې قتلمو ما بت لیدای په مان روډ بز تیرېدم نو دفتر مخه ته ودا شیخان ولا درخواست پیدا سي راځي نو پولیس والا ورته او شیخا څه چل دی وزیر صاحب شیخ بمنډه کړه الکه ولی شیخ منډه والے ما چل چلته وی پولیس په نيسي مالواله ول درخواست مې راوړیو بیا دا چې چل در سره کیږي کنه نو د الیکشن په وخت کې دا کینډیډیټان د کندو خزو غوندې په کوڅو کې ګرځي او چې الیکشن تیر شي او وزیر شي بیا ته ناوي جوړ شي بیا مخ چاته نه کوي بیا زمونږ نېشنل والا بزرگان چې دي وایرونو اسلام خو بکیږي خدا د پښتنو حق غواړي کنه غواړي نو تاسو خو هغه د غرونه چانه قبر کې ملائکو ته تاسو کو المن ربک هغه ورته ولې سر رب کې یو قف مړی بنئ وګهما تاسو هغه سيزونه یې نو جوړ دا د پښتنو حق غواړي او کله غواړي نو په زور بیالي تاسو واه هغه دی وای غستوره لراو صاحب په دې پیښور کې یو درې سلور کسدي چې پاغي ما ناميخي چې دا لوانه غوادي پای پکې نشته په ډول ځان خرڅي درغاړي بوزي ملا بدل او ټکل او چې تعالی خان درغاړي وزي دا او ته خوشحال شه درې ورځې خدای روټه غوړې نه خان مملا ټپولې عاملای د لډېل ټپولې کور دې د مردین جمعات شاه ملای د لډېل ټپولې دا چې خر خوې خو چې بارم وړې شي او کنا او بهوده قومه په سپوېږي کنا ملای د لډېل نه ټپولې چې ته زما ډېر خوښيږي نه لکه یو مولا ته مې چالکا خبره اورا دا جنازه دی چې وکړه دا هډیر لوی رامیو ما ته رامیو نو ما د کومه راسي په 10 کې جنازه کړه تاسو په ما د کومه راسي په 10 کې جنازه کړه دا هو
لسو لوټې د جیبه وېستو زمونږ دې سره کارو د پیل په خدای کورم ران کور مولا هم خارج شو تاسو به واه واه مولا هم خارج واه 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 خدای خلا ټپکا او دا ویل چې مولا هم خارج شو دا هغه خلک وی لکه هغه په ابتابات کې چې ولاړ دي خدای دې هغه کامیاب کی ډېره مزه به وکړي ځکه چې نه د سړو نه پوره شو نه د ښځو نه پوره شوه اوس خبره د اجراګانو راله دی خوا وګورئ ما ته وګورئ یعنی مونږه په داسې دله ملک کې اوسېږو چې په حکومت کې دام اجازت شته چې اجرالم ټکټ ملاوي دی شي مونږ په داسې ملک کې اوسېږو مونږه په اریپور جیل کې وو نو جلیا خان د خدای وبخښي د باچا خان خورایو امونږ سره جیل کې استادو د دې ثوابه دو درې بار کما سره په 73 کې هو بیا مې یو منکتو چې مړ دي کجوندې دي خدای خبر نو یو سره په جیل کې وی چې مولانا صاحب زه چې د جیل نه وزم نو په پاکستان کې بنو اوسېږم په پټي کې به کوټه جوړم پکې به اوسېږم نو جلیا خان ما په سراغ وراشه کنه دا وې داسې د حکومت ته چې دا د خدای قمه قلم جیل تراوسته یعنی دته پټه د پاکستان نه بارخ کړي نو مونږ په داسې دلمل کې وزيګو چې اجرات هم اجازت ده منبري ملاو شوی دی اجرام الیکشن لړاولې دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچره گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ټلیفون نمبر دی 255 دا اوس د لاټین زمانه دا خدای مرک کا چې ورک شي چرته عقلم در کې شته که نشته دا د لاټین زمانه ده دا خو د راډ زمانه ده دا خو د بلپونو زمانه ده دا خو د فلش زمانه ده ته به همغسې پټي کې په ډیران غول کې دله خو دې د ولاړې ځان له غلخاني د ناستې ځان لئ د پروتې ځان لئ د دې کور کې راشه چې درته وښیم بېادبي دې معافي اوس خولې لراله د دوی په کور کې په ټټۍ کې 2 قسمه د اوبو پریشرې لګېدلې دي 2 قسمه یو قسم دا دی چې هغه او دسمات یو کې نو په هغې کې به اوبه را چالو شي نو دا ځای به درته په خپله ووینځي ته به لاس نه وروړې دویم قسم دا دی چې هغه بیا بند کې نو هوا به چالو شي بیا به درته وچکي نو ستا دا خانه خو دې په باد وچیږي او مونږ به همغسې په پټو کې کاڼي ځان پورې مږو شریف په پاکستان کې هغه چاته وایي چې هغه اول نمبر بدماشي شرابي وي زناکار وي خزه او لونه بربندې ګرځي او شاملات نن هغه خلقو ته معززین او شریفان ویلې شي ته ما چې یو دا پټکی والا یا پرتګ والا یا دا لوی کمیس دا وی شیخان میخان مونږ سره هلته کلي کې یو دی وی دا شیخان میخان مال دا خانان مانان ارباپان مرباپان داسې دي تاسو خیال لرئ تاسو د هلکانو کمیس هم دې ځای کې تنګ دی هلکه دا دې ځای کې دې ولې تنګ کړی وی چې دا رستو ډاکخانه مې ښکاري په داسې شرمېدلي بل کې اوسېږو او داسې شرمېدلی قوم دی نو ما ته وګورئ
زه په دې ملک کې داسې نظام غواړم، داسې نظام چې آرډر وکم چې کم نه د چا ګیره کله که سر به ترې غوڅوم، کم نه کم هلک له د ښځو غوندې ویښته جوړ کړ، نه مرداروم او دا هلک به د ځان تماشه وکړي. ښځه که چا بار بربنډه په سړک ولیده، چا وینې څه یو ویې تختوه چې یوه ښځه په چا وتښتو کرانه ښځه بار راووته دا مخ مې تور کوي، راوګرځي په ایمان یې ورکوي. اوس خو ښځې میړی له اوده پروت دي چې دې لپسټک کړی او صاحبه څه چل دی بټوه یم لا په لاس، تاسو ښځو له بټوې هم اخیستي دي. زمونږ ښځې بټوې ګرځي دا چل پښتو مه وایئ، لنګونه ووهئ. دا شرمېدلی ملک او شرمېدلی قوم دی. من خو داسې په قهر اخته یو که نه چې هدیرې له لاړ شوم چې سپېره مړی چېرته شیخ میخ مړي نو آمن رسول الله دعا کوي ګرمي ده او چې غوړي او سربي خلوانه سخوندري کله آیات کرسی باندې لوټه دمو اوس پیګموته کله سورت یاسین شروع کله پکې دا شیخان आवाज کی نه صفه کوي وکي الکه صفونه وشماري ګیره دې کله شخو غله ودرېګه کور دې وران شکل کور دې د میردین جمعات شخو غله ودرېګه نه کوي اتکه الکه ته هوا تپکه د کم ځای نه راځي. عزیزانو ارسه تټینګې دا آسان دي او دې تټینګې د ګران دي. دا ګوتې لګې دسې کوي ټولو کوي ټول اوګي دې تټینګې د ارسه تټینګې دا آسان او دې تټینګې د ګران. تیرې جمعې شپه باندې